الله،, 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 الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين <applause> اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. {وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون؟ قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون} <applause> درود شریف و علی محمد و علی بار صلی الله علیه وسلم زمونغه حکلی پیغمبر صلی الله عليه وسلم فرمائی لی افضل الجهاد كلمه حق عند سلطان جائر په جهادونو کې د ټولونه افضل او اعلی جهاد د دې چ بنیادم د ظالم حکمران مخه تا د حق خبرو کې تادر ګانکار او د دې وجددا چې اغه جهاد میدان جنگ سی یې کنا اغه ټول مرني کنه اغه بش یو موقی او پاري ک چې کوم مرگ بندل راځي نو اغه یو پیرای بس شهادت یو پیرای او ظالم حکمران ته چې څوک مخامخ کیږي نو دا یو پیره ني زکه چې غریب یا پری دي نکنه اغه حکمران یې بیان پریری حکمرانانو کې خو معاف کول نی بیا دا زه تاسو کوم را نه یادوم دا زه مونږ نه چی دي عمر رضی الله عنه یادوم اهم حاکم وخت واخه خلکو تلانو کو وی کتا سو کې هرچا په ما کې سو داسې خبره او مونته چې غاده کتاب او سنت نه خلافې نو ماته وایږه يخالص اوچ بندچیو ته پاسه عرب خلکو کنا عربیان اولاس کې اوغت کوته کو وته وی عمر کتا کما د الله د کتاب نه او د پیغمبر د سنت نه خلاف سکار اولی ده نو زه به درتویم نه په دې دندب د نه خکم اغه دعوات الله سوچات کړه ونه الله پاک ډیر لوی احسان دی او حمد او ستانه چې پیغمبر علی السلام په امت کې د خلک پیدا کړی دي چې اغه عمر هم خپل ډنده سمولیش نو هو داګه چې خلکوب سا هته نه بار دی کنه او بلعموم دا سده چې حاکمان ظالمانی ابیا زموږ د دوردا توبه نو د دنیا یو ظالمترین او, او بدبختترین حاکم اغا دلت موسی علی السلام هغه پسې ور روان ده د قران د دیوېنا مطابق دوکسان په دنیا کې دا سده چې اغي د خدای داوا دا کړي دغه نورو خلکو کړي نو کې دي چې کړي بلچا ما خو قرآن کې نشتا قرآن دوه کسان یاد کړي نياوي فرعون یاد کړي هغه و ان ربكم الاعلى اعلی رب زما استاسو پروردگار زما او یوې هغه سره یې اتکړلې چې دا چا نوم حقران نه دی غشته هو مطلب ته نمرود دی وایز قال ابراهيم رب الذي يحيي ويميت قال انا احي و اميت ابراهيم چې ورته کله ووایي چې زما رب جمدی کول او مړه کول کوي هغه وته یې سم کولې شم جمدی کول او مړه کول نه خدای نور ساتوي دا وایې کړي خدا اراده لري په دیم شپ کې بیا پوڅو نو دلته کې موسی عليه السلام تم الله پاک دا یو غټ باغی ته د مخامخ کېدو او د دعوته ور کولو حکم کوي اور قرآن شریف کی بلا شی زئینوں کے دا حکم پا مختلف اسلوب و اسلوبونو بانے اللہ پاک ذکر کرے تقریباً ہر چال قضی از ورضی اضہب علا فرعون عن ہوں توغا فق الحل کا الا ان تضکہ و اہدیکا کا ربکا فتخشا فرعون فتخشہ فراؤن دیر شاہر سرکشتے او ورته وایا فقل هل لك اله انت زكا اي فرعون ست د پکه دو اره دشتا ست پدی کې څه دلچې سپیشته چې ته پاک یې صفاشه بس بیا نه پتاولګی دا او په حدیث کې راغلي د خیر دا غي خو خپل موقع درا بشي او ویم نتا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې فرعون دوبشه او وکه نوخلکه او ولاړې نو هغه ذات کې چې ریکلې او دا سوره یونس کې راغلي دي او دا خو وروسته خبره ده پسې راځي نو بس چې ریکلې وي امن تو اننه لا اله الا الذي امنت به بنو اسرائيل ما ایمان لرله د هغه ذات باندې چې کوم ذات باندې بني اسرائيل و ایمان لرره پیغمبر علی السلام فرمایلی دی چې د قصت کې جبريل امين راغې او د سمندر د وېخ نه خطر واغشت په خوله کې ولا ورک را نو خله ولا بندکړه نو الله پاک ته نه تپوشک وې جبريل د اکار دی ولې وکړه الله تدار سعلم نه همس ده هم منتخبې ها نه منتخبې وې د خوله کې دی ولا خطر ولې واچول هغه وتوی خدایا دي چې هر سون رذילו کنه او هرڅونستا سرکه شاو باغيو خوستا رحم بیا م سه وا ده ستاره هم بیام ډیر ده نو ماويه چې ده کليمه په دوبره وای او ته چرته ماف کی او زما په ده ماف کېدل سود نه راته ډیر لوی ظالمو ماف کېدل می په سود نو نو ماويه چې ته ماف نکې چرته چې ده کليمه بیا و نو نه خلمه ولا بند کړه یا خدای توبه می خدا ته مې له توبې خوښ شي چې سړې دعا غواړي کنه ځان لږه ته پاتنه هاي کې کی کې نه یو تجربه او کې خير ده په خپل په خپل ځان تجربه او کې بل چاته مو وای او سړې چې ته आवाज یقین تن هاي کې او خدای پاک ته په دعا کې داسې الفاظ استعمال کې چې خدایا زما کا اسمانونه اوردې په منس کې چې داسې دي کله ټول زما د ګناهونو نه ډک شي کنه او زه د ټولو په دنیا نه سیوا مجرم شم خو بیا هم ګریستاره هم زما د غیر ګناه نو سیوا ده نو دا له سړی ټکو چوي خدای پاکا بوس په معاف کوي زکه چې ستاره هم خدما د ګناهان به هر حال سیوا ده که زما د ګناونو هرڅو نه سیوا شي خو ستاره هم په غالب ده خدای چې وخت له غوړی کنه نو دا وإذ ربك موسى موسى عليه السلام تقبل ربوي أن ائت القوم الظالمين دي ظالم قوم تَوْرَشَ قوم فرعون فرعون قوم تنطول قوم سرد فرعون ألا يتقون أغوى بي قال رب إني أخاف أن يكذبون ويا خدا يزد دينا يريغم چه ديب نکه تکذیب وک نه څه چل بوشي بس ودی کینو نکه نا وې خدای زړه دې نه یې کوم چې دې به زما تکذیب وکي او زما خو مشند دې چې دې په هدايت راشي مطلب یې دا نو چې تکذیب وک نه نو دغه بیا محروم وباتې شي کنه او د دې کې ورپسې ټکی ولې ده اصل کې دا ډېر مطلب دې ګوره وې دوی کو صدرې خدای زما ګوره سینه تنگا ده زما سینہ تنگ ده د دې دا مطلب تا تا دا دا دی چې ما کې ګوره خدای برداش نشټه تا پته برداش راکي نشټه او یضیق صدری سینہ مې ګوره تنگ ده قوتې برداش راکي نشټه نو کده زما تکذیب وک کنه نو دی خو بده زما تکذیب کړې دی خو بوله ما شون والی کنه آ یو سره په څو کوځل یو کنه فوکس هو موسی بکا دو علیہ بس سو کې ورک او څنګه کم با هم سپمو کیساني ولې واخو چې دا سپېړ ورک نار په یو ډول مرشه دلته یو اسکول استاد او هغه الکانو ته په کلاس کې دا واقعي بیان کړ چې موسی عليه السلام څوک ورک او سره یې مرشه نو د اواز الکندي رواني نه لیکو ته پاسید وې سره یو تپو شو کوم یو او کا و په سو کلاسې مري حالا ان کې اوسمړ کې دي شي اوسمړ کې دي شي چې دا سي مضبوط په لواني کنا غټ او, او غبل سره پچونی او بده ولخم مضبوط سب غور کې پدې سره پسرې وې نو ممکن نه دا اوسم ناغت هغه وته هغه له کوته وې وې په څوک لاسو کومري نو بس ته چې نو ور سره جواب نه وته وې کينې کينې دا خر بچي وی چې غوس په موږ کې شان یوه لونه زه وسره څوک ما نو ما خو یو سړی په څو کوځلې دې او کفرعون نا تا نا منی اوکړو یې را سره ما وک مخالفه تو نو ما بوله سپېره ورکړي اوبس جوړ نو ما ملي به خراب وسه کشي چې زه خو د هدایت ته 파را راغلې مکه نه او هدایت خو به حاصل نکي بیا نو زه ما ګورې سینې تنگه دا او دویما دایدا چې ولا ينتلق لسانی جبه می نو چلیږي هغه شان چې څنګه پکاردا دا د جبه فصاحت او بلاغت د جدا یو صفته الله پاک باز خلکو له ور کړی پټول پیغمبرانو کې د اعظم شان صفات چې د نو شعیب علی السلام ته حاصله ما تمخ کې ویلې مو شعیب علی السلام ته خطيب الانبياء وې ښا سحابو کې ټوکا سدا سیو چې اګی ته خطيبان مې خطيب او, او بزا اس په فصاحت خبره کوله کنه لکه موږ جو ډېر بهترين مقرّر نو یو په مکه مکرمه کې او یو مدینه منوره کې مکه مکرمه کې چې و دغنو سهيل ابن عمرو مدینه منوره کې چې و دغنو ثابت ابن قيس ابن شمماس او دا سی باز خلکو اوسم دا سی ا یو خبر بہت توخ ہے تبہ توخ ہے هو عربی دا چې کولی شي چې بیا ته خپل هغه شان نشه کولی چې څنګه هغه کولی شي دا بس دا باز خلکو صفتی نو دا د موسی علی السلام کدا کار او چې داغه د دا جبغه فساحت بلاغت هغه شان نو نو دتی و چې هغه د الله نداء سوالوک چې خدای زما رور دی هارون او هو افصح مني لسانا دا په آیت کرا غلې چهارون چې دین او هغه زمانہ په جبه کې ډیر فصیح او بلیغ دی نو ته هغه ولېګه ما سره پیغمبر کا یوزې دوه لور ولېړو نو فارسل الی هارون هارون ته پیغام ور کا چې هغه پیغمبر شي علماء ویلې دي کنه او دې اسمان نننده او د زمکه د پاسه په پا پوره کائنات کې چرته یو رور پر بل رور دونلوي احسان نه دکړي لکه موسی علی السلام چې خپل رور کړي رور پر رور باندې څه څنګه خو پیسي ولور کی یو کور و ولور جوړ کی ودا ولو کی نصب وو کی نور او دا داسه احسانې کړي چې اورور لګیدلې او خپل رورې په پا الله پاک باندې پیغمبر کړي ښا اے خدای زما ګورې جبا اغشن نڅې لېګي چې څنګه د هارون چلېګي او وګړي فسي هو بلیګ دي نو ته ولا پیغمبر ورک اوي زباستخ ما کوم نه له پیغمبر ورک به وتوي ولهم علي ذنب خدايا د دي فرعون یانو زما پزيمه باندې یو ګنا ده فا اخاف ان يقتلون نو زه د دې رګم چغي بما قتل کی نو زه د قتل کې درنه نه رایګم زه کپی رحم برخه دین نه لري یی مرخه باسم یو پیرا راضی او دا زوورور سړی مال بږي خو له څنګه راضی ما د دین نه رایګم چې کساږي ماږي قتل کی نو هغه چې کمیشن پرسه زم نو بس, ختم بس. خو ختم شي بس میشن خو زم ما د دې په ہدایت راش نو چې میملګینو بیا خبره ختم شي نو no, فاحافو ان یقتلوا قال کلا الا وتوی هر گیز داس نه شي کده دیتاله ګوتیم نه شي دروله فزهبا بیااتنا تاسو دواړه لړشه زماد نخسر دغه کې دا نخو آیات نه مراد د قران یعنی د تورات آیاتونه نه دی مراد ګوره تورات دغه وخت پورې نه نازل شوه نو no. اخو دا یې روس ته به نازل شوه ده. دا آیات او نه مراد آیات دا جمع د آیت او آیت نخې ته وي او دلته ته مراد معجزه ده بلکې دا به وایو چې دا, دا معجزه ټکی چې ده کنه مونږ چې ستا معجزه وایو نو معجزه ټکی د قران کراغلې نه وې ارزې کې چې راغلې د نو آیات ټکی راغلې آیات بیینات واضحه نخې الله د قدرت <تصفح> نو دا زم ما دا نخیزان سره اوس او دغه وچه کونټې راوچو دغه نهجده جوړش او بیا وته دې زبردست خبر اوکړه تو وی اننا معکم مستمیعون الله او ته مونږ تاسو سره یو ارستم وګی خره مونږ اورو دې چې سوي غمز اورم تاسو چې سجاب ورکوي غمز اورم زه دا سره يم کنه زه دا سره يم تاسو ورسه فأتي يا فرعون دوار الله فرعون لا فقولا إنا رسول رب العالمين أورت أوهي جي منغ دا الله رسول يو أن أرسل معنا بني إسرائيل بني إسرائيل منغ سرازات ددين دا دين دا, دا قوم خير

د پیغمبر کار هغه خلکو لپاره د ایمان او د دا هدایت داوت ورکولې حکومت ته نه ورځي مله حکومت راکا ستا حکومت ته کوا د قشانچل د یودا سړي سره اوم شوي دی چې هغه بد نصیب کم او کمبخ دا حرقل. او داغنو مهرهقلو هرهقل او سرکاري نو می قیصرو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورل خط لے گا۔ دے ایمان دعوت دی ول ورک۔ یر دمر او خیار سړیو کنا بس ایمان جدا شي دی او خیرتیا خوزان لکار دے۔ دمر او خیار سړیو اخته وکړه او بیا د پیغمبر پاک مبارک تپوسونو کول دولس او لاس دولاسته پوسه وک او هغه ټول ته پوسونو په جواب کې بيوي وي بيدا صحیح پیغمبر ده صحیح پیغاموم ده علامه اوم ده علامه اوم ده علامه هغه جوابونو یتجيه کول بیا کنه او اخر کې وي وي دا بالکل بر حق پیغمبر ده کده زمامخه تئی او ماده اولید نو زبدا د خپي وينځه ما ولو كنت عنده لغسلت عن قدميه ما به لخفي وينزلو خداده چې ایمان ګورنه شمروړې زمانه بیا حکومت زی حکومت رانه زی اب بدبخت پدېو چې پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم په هغه خط کې د لیکلو اسلم تسلم ایمان روله نو ته په پا سلامتیه پاتې شې نو دي سلام ته هم دا مطلب بلوچستانه موږ حکومت نه لرو بس تا پوه شو حکومت ته پوه شو موږ څه کوو حکومت ته موږ ته هدايت دعوه درکو او بسابد نصیبو نو درښانچل دلته دمه ددم دا خیال لږه نه دمان حکومت سي او دې کې خدای ته چې پني اسرائيل پرې ده پرې ده چې دي ازاد شتابي ګارونه ته اخلي اغه وت په جواب کوي اسد موسی عليه السلام او د فرعون مکالمه دا او مکالمه ټول دلته موجود ده اغه وت وی علم ربک فینا ولید موسی مونږه تل تربيت نه درکړې په خپل کور کې موږ لیکړې کنا نو خبره خو تیر شي دا کله ته زموږ په کور کې موږ لوې کړې هو هغه ولرې ټول جواب ورکه جتازه پکور کې لوي کړم نو سکه اوس به زماتول کوم ته په غلامه کې بدره نیولي علم نربک فينا وليدا ولبست فينا من عمرك سنين او د خپل عمر بلا کلونه تامون کرتي کړي دي په توره يو تربيت اغشتن کې او موږ لوي کړو د سكارم نرمای نه کړي خدمتوم نرمای نه کړي ذو ربشانم لے کرے وفعلت فعلت كالتي فعلت وانت من الكافرين اداتا چ کمکارو دا کا داخودے کو وانت من الكافرين فرعون موسى علیہ السلام توئی کافر اے اه فرعون موسى علیہ السلام توئی وانت من الكافرين اگر چ دے کافرین نہ مانا نہ کافر نہ شکرت مراد دے ینه تنه شکره زکه جته زمون پکور کلوه شوه او بیا دل زمون د قوم سړیمو وځه او بیا او تختې ده نو تنه شکره هټکه استعمال کړي کافرین ښهرت کو جنو کہ دیا جنو کو خیرت چې سړې لیونی ته روغ وې او روغ ته لیونی وې ازا بس دې زمون کې بدته واجب خبر وکم نشنا بریکٹ کې یو سړی تیر شویل په دې ہندوستان باندې ارهغه نوم رنجیت سينګو رنجیت سينګ یو سیک هو کامرانو اپ یو سترګه بتاو یو سترګه نو ا دربار کې درې قسم مشیران ساتلو یو سیک ساتلو یو هندو ساتلو یو مسلمان ساتلو اگر مسلمان ته اور سوي وستا سوده داوا دا ده چې په قران کې هر څه شته هغه ته او نه وځه ما ذکر پکې شته نه هوي چې خدای داسې لیوال نه دی دا هغه ارسه پاکستان ته د دې سم مطلب دی چې د کیمبرج کې کوم پکې شته د موبایل کې پکې شته دا مطلب دی دا هر څه مطلب خدای دی چې د الله د طرف نه د هدایت ټول سامان پکې دی دا څنګه چې د ام د बिजلې پکو پکی ذکر دی او د بلپونو ذکر دا مطلب دی نو استاد ذکر به پکی نو هغه چې څوک تر اخ او هغه وته وی چې ته په قران کې ځما ذکر پیدا کنو انعام نه لادر کومه ا کده پیدا نک نو بیا دل له مو ځکه تاسو دا و خدای چې قران کې هر څه چې تاسو ذکر تر اخ مخته نه جوړند چې خدای دا څه بل ان جوړیدل م په لونی اورید نو سې کان جوړر کما کلدی ګورې څنګه غوډه خو دې کا مقاله نو کور کې ورکړیو عضحو قوا عضحو داس یو شي ته وای کنه یو داس سړی چې به د خلکو په کورونو کې ساتو خلک به خندولو ډراما په اونځه لګان نو هغه ته وی چې قربان ته ولې داسه جوړندیو خپه ویده کښا نغرنجيت څنګه خو دې تبا बर्बाद کې چرته د اشاره تا کړي دا, دا, دا. چې بیا د لالو ما. اس په قران کې رنجیت سين څنګه یې هغه وتوی جی د جواب ما سرشته هغه ځو کې وتوخه دا هغه هغه دغه ډیرو خیا وروغه مداريان وتوی ما سره دی جواب شته خو یو شرط دی وی شرط بدای چې دا جواب لپاره ما بوزه ته نه خه ما مطلب دا او چې لکه زه په دې در ما نه درباروي نه ماو کنه قصاب نو دا وځو وی نه ما نو ما بوزه وته وی تا به زما خو خلاص میکته سباله بوته وی خجی maharaja تاسو سوالله وی زما د قسوالله سوال ویته وته وی دا خجی ګمبې سپارا کستا سوې کر راغله کانا کانا اردو کې بټاته وای وایو سترګې والے تا کانا وای کنا وی پر 1000 سی بار که تاسو ذکر دی چې وکانه من الکافرین دا بټا د کافرانو نه لې اعلان کړه کان رې کان هو نه ده ولکه هغه ولګوت کوه وی قران کې ویلی چې وکانه من الکافرین نه بټا کپر دی مګم علامه متمشو بس دیم ته نخلاش نو بعد د دې بعد خلکو لخدې او صلاحيت ور کړی کړه نو دا و انت من الكافرين قال فعلتها اذا وانا من الضالين هغه تویدا کار هم پا واخ کړه چې کله زه نه پوي او ما ودا کومه په پاکستان نو کړه ففرتم منکم لما خفتکم زغ استاد ظلم نه استاد زيادتي نبي او يري دمن لالم دکل نه وتخته ده فوهب لي ربي حكما واجالني من المرسلين الله تعالی پیغمبر کلمه اپاتې شودا چې تازه لوي کړه ما ستا په کور کې ما وختېر کړه نو دا ستا په کور کې زماده تربيت خو ستا د ظلم په نتیجه کې شوې ده چې تازه ما د قوم بچي لاله نو زمور زم سند کې واچول ما د خور خوشې کړه ما کې تازه ما د قوم باندې د ظلمونو نکولې او بچي دینه لاله نو بیا خو ستا کور ته نه راتله ما نو دا قوم ست دا ظلم بن نتیجه کړل موتل کنے نعمتون تمنوها علی ان عبدت بنی اسرائیل او بل دا, دا چې تا په ما دا احسان کړی دی چې ما تربیته کړې او زتا سو کړلوی شی هم ندې په نتیجه کې وست ټول بنی اسرائیل غلامان جوړه یو قصدی لوي کړی د نورو په ټول بنی اسرائیل قوم په لیکو خلک وستا غلامانی دی پرېدا حریو ټکی کیو خبر اشته په دې کې قال فرعون و ما رب العالمین فرعون ورته و رب العالمین څه شه ده دټکی دی ښا یو تمنګ په پښتو کې وایو یوسا اېو مونږ وایو څوک یو بیجان شي کنا بیجان شه دا نو خلک وی دا سدی یی دا اوس پنه دا ک شیشا دا ک سٹیل دی داس شعر نو خلک سو یی ای کیا ہے خو کچا کوسہ کی ورو ټاکو کنا ته خوشی ټل چاو والا نو بیا هو جگدا شنو یی ته ورس کوسہ کی سدی ته کوسہ لورش سوک دی نو داسو سو سوق کیا او کون فرونډر لوین ناکاره صړیو نو د موسی علی سلام نه ګور نو اوسدا خبره پیچیده خو نه خدای دې سوچو ته پکار ده س د دې لپاره مون عربی کې ټکي استعمال لګی ما او سوق د دې لپاره استعمال لګی من نو دون لوی ظالم نه چې د دې د تاسو کوم کید الله پبارک د موسی علی السلام نن داسې وته نه وي چې رب العالمین سوک دی و ما رب العالمین داسې و نه وي و ما رب العالمین رب العالمین سچ دی د ته هلګه نه و ما رب العالمین رب العالمین سچ دی دا دغه ډیر انتهای تکبر لا مت دا چې رو صورت به بل ځای کرا غلې دي جفيرون حمان ته وځي حمان یو بلډینګ جوړ کا سر حل عللی اتطلع الى اله موسى و اني لا ظنه كذبا حمان ته هغه جوړ کا یو ایمارات جوړ کا اوذب پاغه باندې بر اوخه جما دومره وچه ایمارات جوړ کا جزغه ته بر اوخه جما خو دو نه بر اوخه جم چې د موسى خدای خته پاتشي او ز په بر شم چې د بر نه وته ګورم چې د څو کت 10 شه دد خدای څو شه و مارب العالمین اوسه یو خبره ده دا یو پټه غرانه ده یو د یو سز حقیقت وی او یو د یو شی صفات وی ټیک شو کنه یو د یو شی حقیقت او یو د اوم د دقه حقیقت صفات وی لکه مثال پتو دا میزه نو د دې اصله حقیقت سره اوس پناه د دې حقیقت خو اوسونه په پکیده پرام نه کنه او د اوس پنې نه دروازه او کړه کم جوړیږي او د اوس پنې نه خو د د ډنڈم جوړا نو حقیقت د دې ټولو یوده هغه اوس پنوالو ټولو کې ده کنه خد اچھا شکل چپټا هوا دي دا چا د پیپ شکل دي چا د جال شکل دي چا لسبین رنگ ورکړی شوی دی چا لسر رنگ ورکړی شوی دی حقیقت د ټولو یو دی نو دی د داسې دا چلوګه چې دا د موسی عليه السلام نه د الله د صفاتو تپوس نه کا صحیح و غره نه خبره د الله د صفاتو تپوس یو نه کا د د موسی علی السلام نه د الله د ذات د حقیقت ته پوسوکه او ما رب العالمین یعني د رب العالمین حقیقت څه ده داته چې ته چ ما له دعوت راکې د رب العالمین داغه څه حقیقت یعني داغه د ذات حقیقت را توخی غوځدلله د ذات حقیقت خو د الله د ذات نه څه و بل چا نه معلوم الله وخلق پی یعنی مخلوق به پی یعنی په صفاتو باندې ګوره دا ایا د زیات ګران نه پوهه نه که آسان دی مطلب کې ډیر ګران دی هو الاول او الاخر او الظاهر والباطن الله چې دی اغه ظاهر هم د هر څه دی باطن هم د هر څه دی او الله رو منیم دی الله خیریم دی ډیر ګران خبره ان چې د هر څه نو اول هم الله دی ا د هر څه په اخر کې هم الله دی نو په دا منس کې دی ډیر ګران فلسفه ده او چې د سيزونو په ظاهر کې م الله دې د سيزونو په باطن کې م الله دې هو الاول و و او الاخر او الظاهر او الباطن نو د ظاهر او د باطن په مطلب ځان پویو لغړې ښه الله ظاهر دې د خپل صفات په اعتبار سره او باطن دې د خپل ذات ته حقیقت په اعتبار سره صفات اخکر دې په کائنات کې کول انګ زمين دېک فلک دېک فضا دېک برغو غره اسمانونو تو غره زمکه تا و فلا ينظرون الى الابله كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت غرونو تو غره اسمانونو تو غره زمکه تو غره حيوانات تو غره د الله د قدرتونو نخي پکه تلاش ک امام شافعي ابن چطپوزوکو ویتا الله د الله پسات من تا سره س دلیل دی هغه یو د ونه پانی د ونه پانی نو چچلې اوغري نو غپې کوي پوچې کوي او چغوي اوغري نو غم پې کوي او پوڅ شوټ کوي خو دا غوا پې وو کې چلې پې وو کې فرقي او جدی رې حمو کې لري پکینی نو دا غدا رې خمر وزي دا شاته مچيږي پکینی نه نشات روزي او اوسې چې وخري هغه کې مشک پیدا کوي او پزاهر پا کې پاغا پاڼه کې نه په او دا رک لګي نه پکې د سټي درک لګي نه پکې د پچی درک لګي نه پکې د رې خمو درک لګي نه پکې د شاتو درک لګي دا پکې سدا په دې یو پاڼه کې دا دوونه صفات سوک پیدا کوي نو په دې ستې عبارت خو الله ظاهر ده دا ظاهر ده دا صفات ظاهر دي په دنیا کې او په دې کائنات کې هر طرف ته وفي انفسكم افلا تبصرون تاسو په خپل ذات کې د الله صفات موجود دي خو که تاسو فکر وکړئ چې د الله غ ذات اصل کې دا غ غ ذات اصل نو پاره یې څوک نه پويږي اي کبه نو سوچ کوي او پاره کې د سوچ کول او نه خو ده رسول م نه کړی دا چې ليس کمسه له شی دا غ په شان بل څوک شته نه نو خا اوس فرعون چې دین و دا خدای کمبختو نو هغه تاسو کو دا الله پاک د ذات په بارکه د موسی علی السلام نه وی و ما رب العالمین نو هغه وی چې خدایا کمبخته ته زمانه دا تاسو کې چې دا الله پاک الله تعالی حقیقت سده حقیقت هم ما ته بخپله د معلوماتو سم وخه ما هو ته وی رب السماوات والارض وما بينه هم هغه خدای آسمانونو او د پمنسک چی څه د دې پروردهګار ده ان كنتم موقنين نو د هول صفات بیان کړ چې هغه پروردهګار ده نو پروردهګار والی خدایغه صفت ده ذات خو نه ده نو فرعون رخل چا په رخل کو ته وی قال لمن حوله الا تستمعون ا چا په رخل کو ته وی ودته وګه ده ذات ذات تاسو ته پوس کوم دا د راته سوې زو ته م داغه ذات خبرو کا د راته صفاتونه بیان نه نو دوه ته زر وي ربکم و رب ابایکم الاولین اغاستاسم رب د استاد زاد مخ مخکونو پران عمر نو بس پرون جنجلا گیا کنه چې دا زست پوس داغه ذات کوم خلکو تیوي ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون و دا پیغمبر چې ځان پیغمبر و راغله د لیونی د ګوره مصالح <سؤال> السلام یاتو وی ته لیونی نو زه که چوزته تاسو ته په ستاسو ذات بارے کومه ده را ته صفاتونه بیانې الګا کم وخت ستاسو تغ نشي بیانول ذاته ته په خپلم نه معلوم او مصالح السلام ته چپ کې ده نا هغه تو رب المشرق والمغرب وما بينهما او هغه مشرق او رب د مغرب او رب د دې پمنس کې چې دا سدی ده د رب دې ان كنتم تاقلون قدر د کې در کې عقلی اغه وی له انی تخست الہن غیر د اوس دغه خپل فرعونیت کراغه خپل فرعونیت کراغه نو ده ته وی وی کده سمانه الوه بل معبود ځان له وټاک ل اج علنک منل مسجونین نو زبته جیل کې واچو اته پته پته ز سو کې مزه فرعون ام ګوره ها نو زبته جیل کې واچو نذو تبیخه زبس جیل می قبول ده خو که زه ته نوخه وخیم د خپل پیغمبر او د خوله طرف نه چر غلی مده دی او نوخه ته توخیم او لو جتک بشیئ مبین که یو ښکار نهخه ته توخیم بیا دې سخیالله هغه وتبی فتی به ان کنتمنا صادقین زراولزه هغه خدای خیال چې دې بس او خیراته ما سره فرص او وسایل دی ما سره رسدی فالقصاهو نو ده کونته راو ورځول فایزه هی سبان ومبین نو ده غری نه لو اچده ها جوړشوا دا مې تویلو چې دیتا په قران کې درې نه مناقشته شوې ده سبان وم تویل شوې ده جان او تومویل شوې ده جان جانن ولا مدبرن او حیات تسع دا ځکه چې حیه مطلقاً مارته وای بس او جان غیته وای چې غزرزر خوځي او سبان غیته وای چې غډیر لوی نو او اجده ها او خوځیدہ نری مار پشان زر زر خوځیدہ او بل دا چې ونه زعيده لا څه ترخه ور کړونو چې غیره بارک فیزاه یا بيضاء للناظرين مګر دکتونکو د پار تک سپین خاري دا هغه ملي کنه په لوکه تدایو چیپ جادوګر غلې چیپ وتوي کنه د وړې درجه او معمولی جادوګر ده خلق راغون کې جاده مقابله ولك نو مقابله به ولکه ان شاء الله خلق. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم عليه ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. دا موږکه چې کوم شوی دا زموږ د پولیس والرو نه پای کې بلا شي رسلو نه سیواد جوړ کړه دا زموږ د پارا د دی ډېر زیات د خپګان زېخ په خپل زېره خو زموږ د پارا د یو زلالت خبره دا چې نه ادارې محفوظ ني د وطن کنا چې بازار کې او په جنازه کې په بوبو مونو اخلاصې ده نو خو به عوام خلکو ايکه خدای حفاظت سره اندازه نشو کې دي چې اداره محفوظ ني نو په داسې وطن کې به یې عام سره به محفوظ شی. او ابراهيم عليه السلام تعالی پاک د کعبه دا, دا جوړو له حکمو کو نو هغه کعبه جوړ کړ او به دا وا کولا نو هغه دا پاره چې له سوجت کرن دای یوې ورته وډه نه غوښته ښه ابراهیم علی سلام ډوډې رښت غوښته د خپل بچو لپاره رومنیسواله دا یو خدای زما دی بچو له امن ورکې رب جالحا ذا بلدا امنا ورزق اهله من السمرات خدای زما بچو له پدې خاريکه ته امن پیدا کنو امن مخک بیان کا او د رزق سوال رسته کو коре کسړی سره ډوډۍ خړې ری خو چې بدم نی نو دا بسی او الله پاک د مکی په خلقو باندې احسان خپل زبادي ښا نو دا وتنوچ د مکی والو تاسو لمه 50 50 او 60 60 او 100 100 چتا بلډینګونه درکړي دې دی. اوس دی کنه سل سل چتا بلډینګونه دي دا ودنه وای ورتوی الذی اطعمهم من جوع و آمنهم من خوف او د مکه خلکو زم ما احسان و من چتاس م پرامن پیدا کړی اغلا نشتا ډا کنيشتا قتل نشتا بم نشتر دز نشتا دا دا احسان زم ما اومنه چدلته امن پیدا کړي دا الله پنیزبان دی د امن دېر لوی اهمیت ته زمون پنیزم نه کنه کډوړې باندې سنې نه رومی خوچه سوکته سویلې نشي دا ډېر لوی د خدای احسان دی نو الله دې په دې احسان معنی دا احسان د خدای په مونږو کې او دا چې کوم پولیس والا په دې د ماکه کې شهیدان شو خدای پاک د ولده خپل طرف نه جزاوار کې د جنت او خدای دې او بخيتول الله دې ټول ته مغفرت نصیب کيه ها څنګه ها او نور بار عوامو به با کې دې چې څوک پکې دا چې وي ماخه پکې او مشمول دې پلار مې وې چې دا بچې د زده او درې کا وزدا موږ کوم اور اعظمه بس نو دن نه پلار نه نه وتاو موټر سایکل بار و درولې د غزوې وسره وروډو کې ولر دی شپه کا ټوکاله هغه پلارې دن نه نه وته دا په ډزو شاپ پلارې بګه والو تا وروډو کې بار پاتې شه نو دا زموږ د ملک کله کړه مې ځ دلل نه بسوال کو د ادارونو خو پاتې ده حکومت نه دا امن پاتې ده بس دلل نه بسوال کو چې خدای ته پدې وطن کې امن راوول صلى الله تبارك وتعالى. دارا روان زيارت پروز بدل تكيد